بسم اللہ الرحمن الرحیم. شل رکاتا تراوتا د حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سنت زک ویل کی گی چ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ با خلق دیو امام پہ اقتدا کی پجم باندھے متفق کرے ہو. او بلا خبر دا چ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پرم میاش ددی تراو کول حکم فرمائے لے ہو. پدی موضوع باندھے د شیخ طریقت متکلم اسلام استاد محترم حضرت مولانا محمد الیاس گمن حفظہ اللہ بیان موجود دا علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ الحاویل الفتاوی جلد نمبر یو صفحہ نمبر 324 کے دا قول نقل کرے دا وای اول من سن قیام رمضان عمر سنۃ 14 وای 14 ہجری کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ د دے خبر اہتمام کرے ہو چی ٹول خلق یہ د تراوی دل مانزو پ جمع باندھے د متفق کری ہو. سنن الکبری للبیہقی کی حضرت ہشام بن عروہ رضی اللہ تعالی عنہ د خپل والد ندا نقل کوی ای ان عمر بن الخطاب اول من جمع الناس علی قیام شهر رمضان الرجال علی ابی بن کعب والنساء علی سلیمان بن ابی حثمہ. و حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اول حق سڑے ہو چ خلق دی رمضان المبارک پ میاشت کی دیو امام پہ اقتدا کی پتراوی کول بانے جمع کرل او دا د نارینا و امام حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ مقرر کو او دا زنانہ و امام حضرت سلیمان بن ابی حثمہ رضی اللہ تعالی عنہ مقرر کو. نفس تراوی شل رکاتا دادا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنتی او شل رکاتا پورا میاشت پا جمع سرا دا دے اہتمام کول دادا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سنتی. دلتا دا سوال پیدا کی گی وائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صرف دری ورزی پا جمع سرا دا تراوو دا مانز اہتمام کرے دا نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ولی پورا میاشت پا جمع سرا دا دے اہتمامو کو؟ نو دا دے جواب دادا چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پورا میاشت جمع اہتمام زکہ نہ کہو چی وائی زڈا ریزم چی دا دے اہتمام دا وجنا دغه تراوی منز ما پا امت بانی فرض نشی او کلا چی یو شی فرض سی دا دے پا کوتاہی کی بیا پا دے بانی عذاب رازی او سخت گناہ ہم وی. زکہ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ارشاد نقل کوی وائی خشیت ان یکتب علیکم ولو کتب علیکم ما قمتم به وای ز پ دے خبرہ ڈرے دما چیر تما شدر کا تراوے پ جم سرا تاسو تا درکڑے وئی نو کدے شدا غالمونز پتا صبح نے فرش شو وئی. کلا چی نبی علیہ الصلاۃ والسلام ددی دنیا نہ رخصت شو او د وحی سلسلہ ختم شلا او ددی د فرضیت چکم احتمال و دا ہم ختم شو بیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دی نبوت منشت و قتل او دا خبر راجح کړل چې یارا وس ز شل رکعت تراوی پورم میاشت په جمع سره د دې اهتمام کوم. زکه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا منشا او دا خواهش وو چې په جمع سره د دې اهتمام وشي خو هغه جمع اهتمام زکه نه وکړو چې داسې نه چې دما په امت باندې هم دا شل رکعت تراوی فرشی. اللہ تعالیٰ دی مونگ تاسو ٹولو تا دی نبوت منشر او پی جنی. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.